believe that important site is that 1900 century year ago, almost 2000 year ago, that's a very 2000 sal, 1900 sal, قدیم چې کوم ده تا سر دلته آثار دی مطلب په دې سوات ریجن کې دا جی بیسیکلی دا بودیست او دا چې کوم ده کوشان ټایم سره د دې تعلق ته د دې سټرکچر د دې چې کوم موږ سره دا کمپلیکس ته کوشان ټایم سره دې کې چې کوم ده موږ سره سټوپاز دی دې کې موږ سره وهاراز دی وهاراز دا غي د پاره یی چې کله مطلب دی په رینی سیزن کې یا د باران په دوران کې اغي الته دن نوی دی کې موږ سره په دې ورونو پر سر باندې تاسو کو وګورئ نو سیلز دی ډویلنګ مونکس وته وی چې مونکس شته کې مطلب اوسی ډویلنګ سیلز دی الته کې دا مونکس پاتې کیږي د دې کمپلیکس نه علاوه موږ سره اغه مخامخ چې تاسو ګورئ اغه اسمبلی حال دی اسمبلی حال دی د پاره چې مطلب مختلف میټینګز وکیدل د مختلف دلته په چکم دی صرف دا نه و چې ریلیجس دلته فلسفي په خو لیکه دا یو سکولینګ بدل تکې دا بیسیکلی دا یو سکولینګ ایریا وا یو انسټیټیوټ یو ډیر اهم انسټیټیوټ د دې ریجن د پاره د دې علاقې د پاره د ریډر شتکالونه په دې ارکیولوژي ډپارټمنټ کې کار کوم او اوس په دې نه جګرام اباسی نه سپچینه کې کوم کار سٹارټ ته تقریبا یو میاشتې راسي موږ په دې کې لګیو او کار شروع دی بس مونږ خو ته وګی دا وړی سټوفې وهارې دا میلو شوې دي او سټیکو پکې راغلی دي مونږ ته او سره پکې کاینس هم یو دانه میلو شوې ده چې په دې ټایم کې اسکیویشن سٹارټ ته او دا پکې مونږ ته میلو شوې دي د ټول نه لاول خو دلته کې کوم آرکیټیکچر دی د بودیزم دا د یو سټوډنټ لپاره د یو سکالر لپاره د ټول نه غټ رول دا لري چې هغه راشي او د دې کوم میټیریل دی یا نور داسې مطلب دا سی او دا غره سی کلچر په مونږ والو نور دي سی مطلب دا بودیست سایډ سره ریلیټډ په دې سیزونه چې اغه نه مونږ ډیر زده کړه کولای شو او یو سټوډنټ چې دی نو اغه بل دا چې دی خپل په فیوچر کې اغه پلان کولای شي چې مطلب زدا استعمال کما دا بودیست سایډ کې یا په بودیزم کې دا سی کلچر او دا سی ارکیټیکچر به نو د دې لپاره چې دی اغه دلته کې کار کوي ریلیجیس ٹورزم دا پارا دا پیس دا پارا دا ہارمنی دا پارا کے پی آرکیالوجی ڈائریکٹریٹ آف آرکیالوجی سے کم دا انیشیٹو اغشتے او دی کی مونگ روان جو انشاء اللہ اور مختگ و پکیو دا غین آباد سے کم دے انشاء اللہ دے پریزرویشن کنزرویشن ورک تے نو دا با انشاء اللہ مونگ پلو حالاتو کے برابرو او دا با انشاء اللہ یو ریلیجیس سپورٹ انشاء اللہ جوڑی